ترک دی او که تاجک او که ازبک دی او که هزاره، ټول دلته ناست دي. زه دوی ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم او دوی ته ښه راغلاست وایم، خوش آمدید ورته وایم چې موږ سره یې نن په دې نننۍ جلسه کې برخه واخیستله. الله پاک دې دغو ټولو ته چې راغلي دي عوضونه او اجرونه ورکړي. ثانیا د دې ادارې د امارت اسلامي د دغه جوړولې او د پالیسۍ د دغه ادارې نه د سرحداتو او قبایلو د ریاست نه هغه دا دی چې ډېره ناخوالې رامنځته شوې وې. څلوېښت کاله په جګړې کې او په فساد کې تیر شوي حکومتونه راغلي وو. نن الحمدلله داسې یو نظام راغلی دی او چې موږ پالیسي دغه ده چې ټول ولسونه سره په یو دسترخوان باندې سره راجمع کړو او غرض د دغه ادارې نه او پالیسي د دغه ادارې دغه ده چې هر قوم کې هر مشکل وي د صلح د نگاه نه موږ لاسرسی ورته وکړو او هغه مشکل ورته حل کړو او د ټولو ولسونو چې په کم بخش کې مشکلات وي په هر بخش کې مشکلات وي هغه موږ ورسره خپله همکاري کوو او مشکلات ورسره حل کوو تر اړوندې ادارو پورې ورته رسوو. او موږ خپله د امارت اسلامي د سرحداتو قبایلو په نمایندګۍ کوشش دی چې دا ټول قومونه سره یو کړو او مشکلات یې سره حل کړو او دوی ټول د دغه امارت اسلامي نه ملاتړ وي، ځکه دا یو داسې نعمت دی چې په هیڅ یو ملک کې چاته نه دی ورکړ شوی. دا یو داسې استقلال دی چې په هیڅ ملک کې چاته نه دی ورکړ شوی. د امن پزاده او آرام و سکون و اطمینان ده. بسم الله الرحمن الرحیم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمت الله عليكم اذ كنتم اعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته اخوانا. صدق الله العظيم. عزت مندو علماء کرامو، سپینګیرو، ځوانانو، زمنګا د کندوز د باستانی ولایت راغرو درنو ملمنو، السلام علیکم و رحمت الله و برکات. عزت مند خوشاله په دی باندې چې نن الحمدلله په ډیره آرامه فضا کې په ډیره خوشاله فضا کې نن موږ الحمدلله د خپل د اسلامي نظام په چوکاټ کې دلته مختلف اقوام و نمایندگان د جناب مولوی صاحب له برکته راټول سوي او د خپلو مختلفو نظریاتو د اظهاراتو د پاره منتظر او غوږ ایښی ده. عزتمندو، اگر که موږ ته د پرون نه دې خواته یو بله موضوع باندې ویل شوي چې د اقوامو د قبایلو په رابطه باندې به تاسو صحبت وکئ، دلته چې راغلو جناب محترم مولوی صاحب ویلې چې خیر هغې باندې به بل څوک وغږېږي تاسو، لکه سایل صاحب چې یاده کړه دغه فعلي امنیت د قبلي امنیت سره د پرتله کولو په اړه باندې تاسو وغږېږئ. زموږ او تاسو د یو وطن ضرب المثل ده، عیان را چی بیان. بل متل دا ده چې لمر په ګوټه نه پټیږي، هیڅوک لمر په ګوټه نه شي پټولی شي. دا ټول دنیا ته واضح معلومداره خبره ده چې مخکینی نظام له ابتدا نه تر انتها پورې ظلم و،
پدې کې شک نشته عزتمندو زمنګا د وطن دو برخه اولس په ټول افغانستان کې سخترین ظلم سره مخامخ و. هغه پدې معنی باندې تاسو ټول پدې باندې آگاستئ چې دغه استثماری کفار چې دې وطن ته راغلي و هغوی سره زمنګا یو تعداد غلامان وطنوال چې ورسره ملګري شوي وو عزتمندو زمنګا خویندو میندو ورونو دوستانو د شپو لخوا نه په کورونو کې خوب د خوشحالۍ نه درلوده. په دې ټول موږ تاسو آگاه هستو زمنګا د باعزته باعفتو خویندو باندې په مختلفو طریقو باندې ظلمونه ورباندې اوسو ولی چای هم غږ ناوره د غیر د الله نه. زمنګا تاسو د وطن جماعتونه چې د الله کورونه یادیږي هغه بمبار سو ولی متاسفانه چې چا هم هغې ته متوجه نه شو ولی دا ناست دی سپین جمعه د سلطان په منطقه کې چې هلته د الله په حقوبه کې استاذ حبیب چې شهید سو دا جمعه د الله کورو په کوم سیستم باندې دوی بمونه ورباندې دې کافرو بیدونه وغورځول دا یې نه منله چې دا ولې د الله کور په داسې سیستم باندې موږ شهیدانو ولې دا انتهایي ظلم چې د دې وطن او د دې ملت سره وسو ولې یو تعداد نا اهله خلکو د خپلو شخصي مفادو دپاره د هماغو کفارو د نظام حمایت هم کو او د دې جواب انشاءالله په دنیا کې ملی او په آخره کې به الله ته هم ورکوي. موږ به مظلوم ملت ښځه به شهیدانېدل ماشومان به شهیدانېدل ولې دوی به پردې ورباندې اچولې چې مجاهدین شهیدان سوي دي که د مجاهد شهادت هم زموږ لپاره فخر ده. صحابه کرام به چې کله په شهادت درسو نو قسم به یاد کړه چې والله فستو قسم مې دی په الله چې اوس من کامیابه سدو کامیابۍ ته ورسېدلو. شهادت دا انتهایي درجه د یو انسان لپاره د کامیابۍ لاره ده خدا هم هر انسان ته نه میلاویږي. شهادت الله هغه چا ته ورکوي چې کوم انسان ډېر خوښ وي ځکه دا یو نعمت ده د الله نعمت. موږ او تاسو هیواد ناترینه شی چې چا ته ورکوو چې ډېر دوست هم نه ورته ورکوو نو الله دا یو عظیم نعمت هغه چا ته ورکوي چې ډېرې خوښ وي. عزتمندو ډېرې ناخوالې نورې هم زموږ او تاسو خویندې میندې باعفته دې کفارو لاسونو کې بې عزته سولې. د خلکو مسؤلیت که په هره کچه یې چې په هره سطحه باندې دوی که مشر یې که کشر یې که سپین ږیری یې که ارباب یې که وکیل د ګذر یې که ملا امام یې او که نور چې په دوی باندې هغه د خپلو محلاتو د خپلو کلو بانډو اعتماد او اعتبار ورباندې دوی باید له خپلو اړوند مراجعو سره نظامونو سره چې هلته ورته نږدې همکاري وکړي پوره همکاري وکړي. هر ستونزه که چېره احیانا ورته مخامخ کیږي او هغه لاسرسی نه لري نو په هغه کلي کې چې هغه څوک مشر وي او هغه له دې مقاوماتو سره رابطه لري یا نږدې محلاتو ته چې کوم مسؤلین وي له هغو سره باید شریکه کړي. دا نه تنها اوس یو قمندان د امنی یا والی هغه په خپلو شعباتو کې ناست ده هغه له محل له بیرون نه څه خبر ده که موږ همکاري وکړو که موږ ښه او د بد توپیر وکړو او یا هم ولیدل چې یو مشکل او ستونزه په ساحه کې او خپلو مسؤلینو سره یې شریکه کړو دا معلومه ده چې هغه کار به په سمه طریقه سره مخکې ځي هغه به نور ستونزې نه پیدا کوي او مخه به یې نیول کیږي. که چیرې موږ هغه کې سستی وکړو او په وخت او زمان سره یې ورته ونه رسو بیا مشکلاتو ته ځو بیا هغه انزوا ته ځو بیا هغه حالت ته ځو چې خدای نخواسته دغه راغلی نظام به هم نشي کولی چې بیا موږ کنترول کړي او که چیرې موږ کار وکړو او موږ ورسره اوږه په اوږه لاس ورکړو نو بیا کولی شي دوی هم په ښه اراده حکومت درګار دا ښه وینو چې د پولیسو په تربیه کې
دی خزینه و دی نارینه با تربیه که درگر دا بخدا او منگ تای تقدیمی دای جامعه تا دی خوالی بخاطر بانده چه خزا کما چه فارغی گی او یا فارغی شوی دی دیر خب دی خپل و خویند و مند و لپارا چه کم ستونز مشکلی اوی تا رسیدگیو که او نارینه الحمدلله الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام على خاتم النبيين معلم الجن والإنس إلا يوم الدين وعلى آله وصحبه أجمعين. دا خوشالم چې دا الله در ربوبیت تر امارت لاندې د سروري کائنات پخري موجودات د رسالت سورتا لخپل حنیفیانو سره یو ځای په دغه تالار کې راټول شوي یو ستاسو محترم المقام حضور ته د انسانیت او د عدالت تحفه تقدیموم چې السلام علیکم ورحمت الله وبرکات. وخت ډیر کم ده او وخت ټاکل شوی شپږ شپږ دقیقې ده. ساحل صاحب چې کله اشاره وکړه د امریکا د راتللو ته چې په راتللو یې مونږه سولی او په تللو باندې مونږ د امریکایانو په راتللو باندې هغه چوکاټ ته ورسېدو چې په نړۍ کې اولین مفسدین مونږه معرفي کېدو. خو دا د نړۍ یو خیانت و چې مونږ سره یې کړی منګې پټی ټکا چې په مسجدانو کې راوستي او کینې و راوستي. د منګ هغه نظام چې په انتخاباتو په تقلبونو باندې راغلی و هغه په نړۍ کې اولین مفسد نظام د خپل افغانانو لپاره ګورو. منګې د سر په سترګو وینو منګ د دې شاهدان یو چې هغه د شبرغان د تیلو په کم رقم قراردادونه کیدل، میسي عینک په سر رقم کیدل، څومره تقلب پکې کیده. مونږ افغانان یو بل ښه په ژبه پیژنو که ته چېرته ښایي سولي بیا زه ملا عمریمه. ملا صاحب ځان هیڅ یوازې مه احساسوه. دا نظام که تا په کلشینکوب ګټلی مونږ درپسې دعا کړي د مونږ خویندو د مونږ میندو د مونږ لورګانو تاسو ته ډوډۍ پخ کړي او تاسو ته یې تر شاده رسولي دا ټولې ملالۍ پیغلې دي او تاسو احمدشاه بابا یاست. خو اوس له تاسو نه دا غواړو چې تاسو عمري عدالت راولئ او د دې وچه ډوډۍ وخوره قلم راواخله. کلشینکوب وخت دې تیر شوی ده، نظام دې ګټلی ده، دنیا که په رسمیت نه پیژندلی الله په رسمیت پیژندلی. د دنیا پنځه څلوېښت قوتونه راغله، افغانان یې په تشو لاسونو مات نه کړل. عراق وګوره څومره قدرت و، لاړ دوه کاله تر دې نه وروسته د افغانانو نه امریکا چې په عراق حمله کړې. نن وګوره یوه روسیه ده اوکراین در بدره کړ، تا د پنځه څلوېښت مملکتونو مقابله کړې ده. خو له تا نه مې دا خواهش ده چې د خپل نفس مقابله به کوې او تر شا دې مونږ ولاړ یو، تر شا دې ملالۍ پیغلې ولاړ دي، د هیچا پروا مه کوه. راځئ راسه ملا صاحب همدغسې جلسې جوړې کړئ، والي صاحب همدغسې جلسې جوړې کړئ، اقوامو قبایل را وغواړئ. د قلم وخت راغلی، ځوانانو ته بلنه ورکړئ، ځوانان ونازوئ. وچه ډوډۍ وخوره، خپله ډوډۍ ځوانانو ته ورکړه، د تعلیم زمینه ورته مساعده کړه، د دغو نجونو ته د تعلیم زمینه مساعده کړه. دا د تا تر شا ولاړې دي. نن دهشتګر څوک ده، نن تروریست څوک ده. تروریست په جهان کې معلوم ده، دهشتګر په جهان کې معلوم ده. ته د هیچا پروا مه کوه، ته په قطې دغه ګټل سوی نوم ونه وایلې ملا صاحب. که چېرته دې وب دا نوم وبایله، بیا د افغانیت سطحه او بیا دغه سپین بیره چې نن رپیږي او د دې تر عنوان لاندې شپې کوو، بیا نو داسې وبوله چې مونږ په نړۍ کې هیڅ نه یو. نن مونږ په نړۍ کې اولین طاقت یو چې دنیا یې د تاسو د وحشت نه خلاصه کړې ده. نن د هغو شتمنۍ د تاسو د دې مظلوم افغانانو شتمنۍ تاسو کنګل کړي دي.
اے امریکا تا با سیلابونو باندې غرق سی، دا د ما غوندې یو مظلوم حق ده، دا د طالب او د حکومت حق نه ده. دا ته څنګه کنګل کوې؟ دا ته تا نه په نړیواله محکمه باندې حق ناره کوم چې موږ اوه ویشت لکه معلولین یو. دا پیسې د موږ دي، دا پیسې د شهیدانو دي. هیڅکله ته نسې د پنتاګون هغه مفسدو تا چې تا پخپله وژلی دي، او تا پخپله دا پنتاګون وران کړی ده. او راغلی اسامه په کوم ځای کو؟ اسامه په پاکستان کې پیدا سو، پی ودې سوځولم زه. دا د موږ حق ده، دا ته چیرته هم نسې کنګه کولی، دا د هیچا حق نه ده. دهشتګر او تروریست پساد کوونکی ته یې کمن یو. کیږده سنګر ته یې ولیږه، د سرحدونو نه دفاع وکړه، او جلسې جوړې کړه. ټول ملت د تا ته شا ولاړ ده. دا مې ارمان و چې زه به کله تستیج ته درېږم، او داسې زمینه به مساعده کیږي چې زه د خپلو کنګل سوو او زه د خپل حق غوښتنه وکړم. نن دې بیا الحمدلله دا زمینه مساعده کړې، د هیچا پروا مه کړه. من د هغه شهیدانو چې په دې ملت باندې او په دې پاک سپېڅلي دین باندې قرباني ورکړې ده، تر د هغې مور د هغه اولادونه د توتانو پاڼې پخوي، او تا یې پیسې کنګل کړې دي، او دا د بیا هم د طالب په غاړه کې ور اچولی ده چې دا وږی ده او دا تږی ده. سبا ته له دې نه څه شی دې جوړ کړه. ګاونډیو هیوادونو ته وایو، موږ چې څومره قرباني ورکړې ده، که دا ککرۍ داسې کیږدو، اے ځوانانو ورونو، که دا ککرۍ موږ داسې کیږدو، له تورخم نه تر ایرتانو بندر پورې هم رسیږي دا ککرۍ. او که یې داسې کیږدم، دا تر کوم چا ته شکست ورکړی، ما لورو سټک ته شکست ورکړی ده. د ما او د تا هیڅ فرق نه ده، د ما او د تا د مجاهدینو معلولینو هیڅ فرق نشته ده. تا په امریکا ته ورکړی شکست، موږ وروست او لورو سټک ته شکست ورکړی ده. ته به موږ نه ځان نسي بیلولی، او موږ له تا نه ځان نسو بیلولی، او نم څوک بیلولی شي. دا خوب و دا خیال د خلک بل ځای کې تیر کړي چې پخوانی مجاهد بیل ده او نننی مجاهد بیل ده. مجاهد ټول یو مجاهد ده. ګوره، دا ستا له برکته زه بېغمه اوده کېږم. طالبه د بوټونو له ګردو دې قربانېږم. د وطن اصلي بچی، د جګو غرو زمری، ته چې جنګ ته روانېږې زه په تا پسې ژړېږم. طالبه د بوټونو له ګردو دې قربانېږم. د وطن اصلي بچی، د جګو غرو زمری، په تا مې اعتماد ده، زه په تا باندې نازېږم. طالبه د بوټونو له ګردو دې قربانېږم. طالبه، د ډیورن او د هلمند اوبو ته پام کړه، که په دې کې د غفلت کو، بیا له تا سره جنګېږم. طالبه د بوټونو له ګردو دې قربانېږم. طالبه، لاس پورته که طالبه، له هغه مفسدونو نه خدای خلاص کړو. جبارخیل دا وطن وایي، ولا چې نور غر کېږم. جبارخیل، خوشحاله یم چې نن په ډېرې اپارتمینه غونډه کې اشتراک کوم. دا زموږ دپاره ډېر د افتخار ځای دی چې امارت اسلامي د کندوز د ولایتو د سپینګیرو دپاره داسې زمینه مساعده کړه چې هغه راټول شي، هغه په وحدت او د افغانستان د اسلامي امارت په اقتصاد په حق خبرې وکړي. دا ډېر د افتخار ځای دی. زه به هم لنډې خبرې وکړم. د امریکا اشغالګر جو بایدن چې کومه اعلامیه پخش کړې ده، دا په کلکه سره موږ غندو چې د افغانستان شتمني کنګل کړي، او یو اندازه یې اوس د هغه د 11 دسمبر نفرو ته انتخاب کړي. دا موږ ردوو. دا د افغانستان شتمني ده، دا د امارت شتمني نه ده، دا د ملت شتمني ده. موږ امیدوار یاسو چې ډېر زر ته زره دغه شتمني د افغانانو په واک کې ورکړي، او د افغانستان د رسمیت په هکله دوی خپل تصمیم ونیسي او اعلان یې کړي. افغانستان کې 20 کاله ډېر جنایت کړی، بس دی. نور دې موږ په کلاره پرېږدي چې خپل نفس وباسو. او هغه ورونه او هغه انسانان چې کومې مظاهرې کوي، دېونه ډېر جدي خواهش کوو چې نور دا مظاهرې ونه کړي. بس دی، د امریکا په اشغال کې هم ډېر عیش نوش وکړه، ډېرې
بدخال ما افغانستان ته پریخودي بمبار دی وک جنازې بمبار کړي مدرسې بمبار کړي زمنګ غریب ملک واخسته د خاور سره خاورې ک امیدوار یاسو چې نور منګ امریکایان په کلاره پریږي د امریکا د جوباین دنتا دا منګ وایاسو چې نور هغه فکر ونه کړي چې هغه شل کاله وړاندې کوو افغانان همیشه قربانۍ ته ولاړ دي لکه څنګه چې انګریز ته ستا پلار ته یې شکست ورکړ لکه ستا وروسته رقیب ته یې شکست ورکړ په خاورې ولړ امپراتوري دي انګریزانو یې ختمه کړه اتحاد جماهیر شوروی ختم کړ دسې بایالات امریکا هم انشاءالله خدای ختموي او خدای به یې تباه کوي دا د شهیدانو خاوره ده دا د غیرتمند ولس خاوره ده دا په دین مین ولس خاوره ده دا به مونږ ساتو که په سر په قیمته وي و آخر دعوانا الحمد لله رب العالمین. بسم الله الرحمن الرحیم. د جناب مولوی صاحب رئیس صاحب د سلاداتو د مولوی صاحبانو د مشرانو د وزبکو د حربو د ټولو قومانو څخه مې اول دواره تحفه نبوي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. خواهش کوم چې الحمدلله په برکت د امارت اسلامي زموږ د زړو هغه مرادونه الله پوره کړه چې زموږ په کلو باندې بمباری کېدلې چاپیې لیدلې او زموږ پر علماو باندې دسې جوړېدلې. نن الحمدلله د دې علماو جلسو شوراو ته موږ راغلي یو په دې باندې په زرهاو شکرتونه کړو او الله پاک په دې باندې شاه اګاد زما په لړه باندې چې خپل لړه خو مې ډېره ډک دی که خبرې ډېره وم بیخي ډېریږي په دا یو څو مختصرې بیانومه چې ما به د الله و دربار ته ډېر شکرتونه کړلې چې خدای په موږ باندې څونه نړه کړه چې امارت اسلامي او قانون په موږ دې ولیدی او موږ ژوند کوو د پتې مخبدې خوا د دې شپږو میاشتو یا د اوو میاشتو زموږ د خپل زندګۍ او د خپل ژوند د خپل خوب د خپل بچانو د خپل عمر د خپل وطن په خوشحالۍ باندې پوه شوي. دا دونې عمرونه دا باتوره افغانان دا باتوره توریالیان چې شوروي ته شکست ورکړی وو دا په نړۍ کې ټوله حساب ده. شاید چې نړۍ ټوله په دې پوهېږي چې شوروي ته دغه افغانانو شکست ورکړی خو موږ په دې باندې افتخار کوو الحمدلله الحمدلله چې هغه امریکا چې ځان یې ډېر اول قدرت بلی د 1500 دولتو په شراکت کې پر افغانستان باندې یرغل وکړ او دا شورو شرمنده د افغانستانه ووتل او نیست نابوده ټټ سترګې دا ځغاستله او افغانانو ډېر سرسختې تانې وو هیبتونه ورکول اوس په هم دغه زموږ غوږونه دا زموږ ویناوې خبرې چې امریکا که شرم در وښ د عمر عمر نړۍ دپاره به دا د افغانانو خواته ونه ګوري. د هغه باتور افغانان دي چې شوروی مات کړی وو دا هغه باتور افغانان دي چې امریکا ته شکست ورکوي. د مولوی الحمدلله الحمدلله شاکرین ولا عقبة للمتقین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آله واصحابه اجمعین. حضار گرامی، جناب رئیس بی سرحدات، جناب رئیس بی معدن و صنایع، علماء کرام، مجاهدین کرام، بزرگان و سفیدان، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بسیار خوش هستم از جناب رئیس بی سرحدات کی نقطی وصل است. در دنیا نقطی وصل کسای می باشه که اونا با خداست اتفاق می طلبه و بی آیه مکرمه پروردگار اینا حراست هستن که وات سمو به حبل الله جمیعا ولا تفرق. بین پروردگار و بندیش نقطه وصل گذاشته. مولوی صاحب گفت که کمونیست ها می گفت که کور دوردهی اوزای امریکایی ها می گفت که مانان می تیب یا علی بردون ما گرسنه است. گرسنه هیچ کسی نیست، رازق مطلق پروردگار است. ای مردم مردمی با غیور است. از دوستان و بیادانی که این محفل اسلامی و محفل خیر روی دست گرفتن تشکری میکنم، موفقیت بر شما میخوایم و از شما هم جهان سپاس. خداوند بر هر قدم شما هزارها هزارها میلیونها میلیون برکت
اجر نصیب شما بکنند. البته مردمی افغانستان یک مردمی بسیار باشرف در طول تاریخ سر بلند بودند. انگلیز ها به می بزرگیشان که آفتاب در سر غروب نمیکرد همین مردم شکستش دادند. اروسا نیوی کره زمین گرفته اشغال کرده بودند، اما همین مردم مسلمان یا شکست دادند. امریکایی ها که خود یک تاز میگفت همین مردم مسلمان و مجاهد شکستش دادند. اگر هر استعمارگر در افغانستان مداخله کنه مه و نابود میشه. خداوند متعال میفرماید و اعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. ای مؤمنان شما به رسن خداوند چند بزنین، متفرق پاچه پاچه تکه تکه نباشین. به اساس اینمی حالتی بباره مردم اقدام کردگیستن. این قوه های اهلیمن شکست دادن. بهتر است که ما شما در هر جای که هستیم دست به دست هم بتیم. اگر ما دوستی میکنیم به خاطر خدا بکنیم، دشمنی میکنیم به خاطر خدا بکنیم. تا که وحدت نداشته باشیم هیچ چیز جور نمیشه. اصلا اینکه چی جور میشه؟ باید ما خود به خدای خود تسلیم بسازیم، از خدای خود امداد بخوایم. عزت موسی در بحر چقدر انداختن سید، اما خدا نگاهش کرد. عزت ابراهیم در بین آتش انداختن، اما خدا نگاهش کرد. آیا مشروع کسی نگاه نمی کنه؟ او دینسانو هست نرسیجی او که او زایت رو سرحد زو او یا ما انسان مو در بین لارزی دیت استاسو طولو او مشرانو توجه غارو. پدر این قدم که موږ د صحت اوبه نه لرو، ذخیره د اوبو نه لرو. بعضې پروژې موږ ته دغه سوي نیمه تکمیله پاتې دي. ستاسو څخه ارزو کوو چې دا پروژې په لاس کې ونیسي او موږ ته ډنډونه جوړ سي، کلینیکونه سیار راکوه سي. خو کوچیان داسې یو خلک دي، تاسو ته بهتره معلوم دي چې امارت اسلامي اول تاده و د کوچیانو څخه راپورته سوی دی. ټول شهرونه آبادی او ټول هغه شش ځایونه د دولت په لاس کې وو او غرونه دشتونه د کوچیانو وه چې مجاهدین یې په بغل کې نیولې وه. خو بیا هم ټوله کوچیان چې د هر اقوامه دي، ایماقان دي، ازبک دي، عرب دي، قنداری دي، مومن دي، دا ټول سر او مال د امارت اسلامي جانی مالی همکاری ته آماده دي. په آخره کې یوه غوښتنه بله زموږ دا ده چې امریکا زموږ دنیا کنګل کړې ده، که زموږ تاسو په وطن کې یو رواج دی که څوک په زوره د چا یوه روپۍ واخلي نو هغه هم خپل ځان پرې قربانوي هم خپل مال. دې خو امریکا دی زموږ د دین دښمن دی. موږ به ټول افغانستان ملت هر اقوام د خپل مال اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. بشك ترجمة سنا وصفات مر خدای را که هدایت کرد ما را، اگر او جل جلاله رهنمونی نمی فرمود ما نبودیم که راه یابیم. و یا به عباره دیگر اگر او جل جلاله ما را به شهرهای مستقیم رهنمایی نمی کرد ما راهیاب نمی شدیم. بشک گرچه مخکی مولوی صاحب په دری زبه خبرې وکړې، زه به هم یو څو خبرې مختصره چې هغه ماته کوم الهام وسه باطنن او ظاهرن د بعضې ورونو لخوا په هغه به بحث وکړي. تاسو مخکې له خبرو نه ټولو ګرانو حاضرینو ته چې په تالار کې تشریف لري، بالخصوص رئیس صاحب د اقوام و قبایلو او نور محترم اراکین دی دولت امارت اسلامی افغانستان او ټول حاج صاحبان استادان ځوانان ته ټولو ته السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو، او ټولو ته موافقت او کامیابی د دواړه جهانو له لوی خدای نه ورته غواړم. کمې خبرې چې عزیزانو په تالار کې مولوی صاحبانو دانشمندانو پوهانو وکړې در باندې بازا په دنیا نه بودي. وطن ما اشغال ګونې استقلال او ازادي راجستې ما گرفته بود. حتی د اسلام ما از دین ما مردم به زرعه پول و پیسه چې میکرد میگشتن.
همرن می بردن هر قوم چطور علی یک تعداد می خیزه بنامه ما میشنوم ما چون من نمینم خب بچه با ما میگه که نیجا بنامه چی میگه جبهه مقاومت جبهه فلان و برادر جبهه مقاومت شما خو لاف از دین و اسلام هیچ کس اسلام ده کسی نمیدادین ما یگانه قهرمانه افغانستان چطور قهرمانه است که حالید به نفع امریکا کار کرده او را خوش میکنی سر آسیای دشمن اویله کرده او جبهه مقاومت شرم اعظم نامت بکن پدر بابای رهبرهای گذشته زمامدارای مقاومت قلمداد میکرد من تایید میکنم که در مقاومت بود و خدو بالاخره چطور شد علی ایمان در گفت علی چی شده اما اسلامی که اونا میخواد 2 میلیون شهید ما در مقابل روس چی میخواستیم اسلام ولی متاسفانه به واقعیت شیطان الرجیم انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم وقال تعالى يا ايها الناس انا خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم وقال الرسول صلى الله عليه وسلم المؤمنون كجسد واحد الحديث باجازه علماء محاسن سفيدان و بزرگان قومی اولا الله متعال را سپاسگزار هستیم که برای ما و شما زمینه های مساعد میشه آنچه که برای ما و برای ملت و برای جامعه ما ضرور است آنها به گوش هایشان رسانیده میشود